سلامونه یما جان الله دې وکړي روغ جوړ اوسئ. تېره ورځ مو ولیدل، بیا نن ورځ بیا هم تاسې آی پی او دفتر ته راغلي وئ او فکر کوم تاسې وئ او که هغه دوست مو خپله سوالنامه تسلیموله ومې نشو کولی چې ډېره خبرې در سره وکړم، ځکه نن یو څه بیروبار ډېر و، ډېر درخواست کوونکي راغلي وو. په هر صورت نو تاسې پوښتلي دي چې پی پي ایس نمبر کولی شي چې پالن هېواد کې کار وکړي که ونه کړي. نو زه فکر کوم هغه ورځ مې هم درته اشاره وکړله او بالکل کولی شي. کمې 3 ورقې چې درکړې وې په هغې کې 2 ورقې چې دي سره د بلو کارټه دا د پی پي ایس نمبر دپاره پرې درخواست کولی شي. چې کله درخواست وکړه پی پي ایس نمبر درته درکول کېږي، بیا چې پی پي ایس نمبر درکړل شي بیا سره فکر کوم د بلو کارډ د 2 ورقې چې درکړي دي هغه د شارټ انټرویو او ورسره پی پي ایس نمبر دا چې ور واستئ نو د کار اجازه به تاسو ته درکړل شي. بیا تاسو کولی شئ چې خپل کار ته روزمره ژوند کې وخت او ځای ورکړئ او کار وکړئ. نو هغه دوستان چې د اسایلم یا د ازیل یا د پناهندګي د مهاجرت په اړه پوښتنه لري، د څه وخت راهیسې مصروفیتونه ډېر خو بیا هم کوښښ کوم چې تاسو ته په وخت ځواب درکړم. مفصل معلومات په دغه پی پي ایس نمبر په اړه او دغه د شروع د اسایلم د شروع په اړه غواړم چې مفصل معلومات زما په یوټیوب چینل کې پې کار وکړم. په یو څو ورځو کې به انشاءالله ولزي تاسو ته یو ویډیو جوړه کړم چې تاسې څنګه کولی شئ چې داسې درخواست وکړئ، بیا کومه پروسه قدم په قدم به یې تشریح کړم. نو تاسو کولی شئ زما کوم یوټیوب چینل چې دی هغه در سره سبسکرایب کړئ، تر دوستانو یې ورسوئ، لایک کوئ، کمنټ هلته هم کولی شئ، خپله پوښتنه هلته هم پوښتلی شئ او مهمه دا ده چې تر نور دوستانو یې ورسوئ، ځکه دغه یوه پوښتنه بیا بار بار تکراري یو څه به کیدی شي ما ته هم سخته وي، زما وخت که به سکیجول به چې نو کیدی شي وخت نیسي چې بیا تر څو تاسو ته ځواب درکوم. نو په دې هیله چې دغه د ما د یوټیوب چینل ته سبسکرایب کړئ، تر دوستانو یې ورسوئ تر څو دغه موضوعات تر نور دوستانو په وخت ورسیږي. کولی شئ چې په خپلو فیسبوکونو کې په خپلو نورو ټولنیزو رسنیو کې شریک کړئ. مصطفی طارق آفیشل کوم زما یوټیوب چینل چې دی، نو دلته ځکه په ټیک ټاک کې نهایي 3 یا ماکسیمم 10 دقیقې ویډیو کېږي، دې نه ډېره نه کېږي. نو په یوټیوب یوه ښه رسنۍ ده تر څو وکولی شو چې په مفصله توګه که 20 دقیقې نیسي که 30 دقیقې نیسي تر څو هغه هدف تاسو ته قدم په قدم نقطه په نقطه در ورسوو. نو په دې هیله چې زما یوټیوب چینل ته سبسکرایب کړئ او یما جان الله دې وکړي چې زما پوښتنه ستاسو پوښتنه مې در ځواب کړې اوسیږي. بیا هم که پوښتنې لرئ نو کولی شئ چې په کمنټ کې پرېږدئ. په الله رب العزت مو سپارم. ښاد او آباد اوسئ. مننه.